پښتو راواله چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا او په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل پر اقتصا واخلم او لږ شان دې ووینم او لږه شان پې ساه واخلم ستا د رڼا مجسمې نه ښه رڼا واخلم زه د خپل فهم نه غلطه فایده نه اخلم چې ستا نامه به په غزل کې برملا واخلم په دې سړک د په شکال غرمو ته ځکه ناست یم چې ته به تېر شي زه به ستا راتلو هوا واخلم زلمیه دا خو د مور حق دی یوې شپې خبرې که یې تر مرګه په اوبو یو سم په شا واخلم وایي تا د زلمي روب و جلال بلا لیدلی دی خو تا د زلمي د ستړي ژوند کیسې لیدلې نه ده که زه لفظونه د امانه تر کما راټول کړم خو د خپل ستړي ژوند داستان بیانولی نه شم زما د خپل لاسه هم زما د خپل لاسه زرې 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 ګریوان راټولولی نه شم زما احساس ممتاز لالا په دې غزل کې وایي هغه چې زه یې ویل غواړم او ویلی نه شم هغه چې ما ریبي د هغه ارې غږ نه راځي زما احساس ممتاز لالا په دغه شعر کې وایي هغه چې زه یې ویل غواړم او ویلی نه شم هغه چې ما ریبي د هغه ارې غږ نه راځي زه د خپل ژوند په سود و زیان باندې لا پوهه نوم چې ستا د زلفو په رسو کې ویزانه شوم په ماشومتوب کې مینتوب څه مینتوب به وي خو شنو بریتونو لیونتوب څه لیونتوب به وي باور دې وشه چې زه هغه لیونتوب وهلي ستا د مغرور سرکشۍ هغه چړو وهلي بلا مودې وشوې بلا بلا مودې ووتې په وینو سرو په وینو سرو په وینو سره پراته دي هغه زخمونه لا هم هغسې تازه پراته دي زما د زړه د لیوني مجنون بېلارې لیلا که تا ته یاد شي ما به تا ته یو کیسه کوله زما نیازبینې زه شاعر نه یم خو یاد لره چې زه ستا په مینه او په خپله لیونۍ مینه کې شریک په یو قانون په یو مذهب زغملی نه شم که تا زما وفا کې لږه هم جفا وکړله زه به خاموشه ستا د دره کناره وکړم زه به سایل نه شم چې تا ته به فریاد وکړم لکه شبنم مې لږ د خپل مخ په ګلاب پرېږده ما ډوبېدو ته د رنګونو په دریاب پرېږده چې لږې خاورې په سر باد کړي لږه ساه واخلي لږ د کوڅې ته خپل ساحل خانه خراب پرېږده نه زه به خرابه خانه بېرته ځان له جوړه کړم اوس ساحل غوندې بیخي خانه خراب نه شم زه به شاعر شمه پښتو له به سر سړه وکړم د خپل غزل د سوري لاندې به تمه وکړم ای د مغرور ای د غرور په هوا مست لیونی لیونی اوس چې په سکرین زما غزل وینې وایه که هره مصره کې زما مینه در یادېږي که نه په دغه شعر دی په سینه کې زړه درزېږي که نه چې ستا له دې بې وفایۍ نه پس هم داسې وایم په دې سړک د په شکال غرمو ته ځکه ناست یم چې ته به تېر شي زه به ستا د تلو هوا واخلم بې وفا یاره ته یارېږه مه ډاډه اوسېږه زه د خپل فهم نه غلطه فایده نه اخلم چې ستا نامه به په غزل کې برملا واخلم ای د غرور په هوا مست لیونی لیونی که تا ته یاد شي ما په تلو کې ستا نه سوال کړی چې روانېږي په آخر کې مې دا سوال ومنه ما له تصویر راکړه سبا مسافرۍ له ځمه ستا په انکار په ما ناڅاپه زلزله راغله ستا د جفا هر ادا بلا سېزلی یم ستا هر انکار 50 ځله وځلی یم خو ستا په تلو کې بې وفا یاره مغروره یاره ما د خیالونو په کې مرسته تصویر ویست د خپلو سترګو په البم کې مې سنبال کېدی زه د توبې د رڼاګانو ښار ته ورسېدم په نیمه شپه چې به بلا ستړی دیرې ته راغلم بیا به شیشې ته ستړی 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 ودرېدم د خپلو سترګو په شیشو کې مې تار کړم ستا د جفا هغه کیسې چې به رایادې شولې زما د سترګو د شیشو نه به ستا څپلا په دغه لړ کې به لالي ټوله شپه ووته خو ستا تصویر به زما سترګو له واپس رانغی ته خبرې دغه ستا جفا کرم وختو ما مې د سترګو په ککو کې ستا تصویر ته کتل او په قلم مې په کاغذ ګوتې روانې کړلې بې وفا یاره چې به ستا کړې رایادې شولې زما د سترګو د شیشو نه به ستا عکس پناه شو مغروره یاره ستا د عکس په جوړېدو روانېدو ما نه د ګردې پښتونخوا لوی مصور جوړ شو زه د هوا جوړم زه د نور تصویر جوړم مغرور زه اوس مصور دی 20مې صدۍ د کائناتو د ذرې ذرې تصویر جوړم